السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نن چې زمونږ کوم ټاپک دی هغه دی فوټوشاپ یعنی دریم نمبر کلاس دی زمونږ په فوټوشاپ کې چې یاره موږ فوټوشاپ کې مزید کار څنګه کوو تاسو به د پیج د کریئټ کولو هغه طریقې زده کړی وو چې د کنټرول ان په ذریعه باندې ډایرکټ زمونږ سره پیج چې شی کېږي هغه کریئټ کېږي انټر بټن پسې وي نو ستاسو سره به پیج کریئټ شي همیشه د پاره به تاسو یاد لرئ چې دا زموږ سره مو ټول دی دا کم باندې چې دا کرسر ولاړ دی دا زموږ سره مو ټول دی چې تاسو کله په فوټوشاپ کې کار کوئ نو همیشه د پاره ستاسو به کوشش دای چې کله د کار اختتام ته ورسئ یا د کار آغاز کوئ نو تاسو به دا ټول چې دی نو خامخا کلیک کوئ ولې چې ټوټلي دا یو داسې ټول دی چې دې ته مو ټول ویلی شي یعنی په دې په ذریعه باندې موږ کار کولی شو خو د دې نه علاوه بل یو ټول زموږ سره انیبلي مطلب دا چې هغه زموږ سره کار کوي نو موږ په فوټوشاپ کې به په اسانه کار نشو کولی لکه زه اوس فار اگزامپل دا ټول سلیکټ کوم دې ټول ته ریکټینګل مارکیو ټول ویلی شي زه وایم د بیک سپیس په ذریعه مې دلم لږ دغه ورکو دا کلر مې کو بیا مې دلته کلیک وکړو او دلته مې بلو کلر سلیکټ کو هغه مې منور کو دریم نمبر ما بیا په دې ځګن کې بیا بل یو کلر سلیکټ کو دله زوایم چې یاره دله مون گرین کلر ورکو هغه مې سلیکټ کو د بیک سپیس مې پسې یو راغی پسې اتوماتیکلی زه د کنټرول ډی بټن پریس کوم نو زما سره هغه سلیکشن ختم شي بیا به په دې موډول باندې کلیک لکه ماوس کار وکړو د کار نه وروسته به زه موډول لراځم هغه دې نه مخکې چې مونږ کم کار کلی وو نو هغه زموږ سره نیو اوفن براوز اوپنیز اوپن ریسنٹ کلوز سیو سیویز دا ټوټلي کارونه چې وو نو هغه مونږ په تیر شوو دوو کلاسونو کې کلي دي اوس دریم نمبر چې کوم کلاسز دی کلاس دی نو هغه زموږ سره اوس چې نن کوم کار دی نو هغه زموږ پلیس دی اوس پلیس باندې چې کله مونږ کلیک وکړو نو زموږ سره یو فایل په کوم ځای کې پروت دی چې هغه زه راوچت کړم لکه اوس مثال کې طور باندې زموږ چې زما سره دا ان ټایټل چې دی نو دا زما سره په پی ډی ایف پام کې پروت دی باندې زه کلیک کوم او دا به زه پلیس کوم نو ستاسو سره به څه شی شي دلته یعنی دا ما څه کار مخکې کلی او هغه کار زما سره دا دی آلریډي اوپن شو او په پی ډی ایف پام کې زما سره اوپن شو کنټرول زیډ پسې بیرته ووایي یا دا د دې ځای نه شیشه کوي ختم کوي ډونټ پلیس او دا وایي چې یاره نو پوتې سیو کول غواړي او په هغه ته سیو کول نه غواړي یعنی موږ چې کوم کار کوو نو هغه موږ د پلیس په ذریعه باندې کوو چې یاره ته یو کار اتوماتیکلی ته کول غواړي چې یاره هغه ته پلیس کې په کوم ځګنې کې ستا سره پروت دی ګروپ چې ته ول غواړي بس دا هغه ځګنې سلیکشن وکړو اتوماتیکلی به هغه ستا سره راځي د دې نه علاوه بل دی زموږ سره امپورټ اوس امپورټ زموږ سره دا دی چې یاره ته یو چیز د بار نه راغواړي ګوره ما په پی ډی ایف باندې کلیک وکړو د دې نه علاوه ما په دې ډیسکټاپ باندې کلیک وکړو اوس په دې ځګنې کې تاسو خیال کوئ چې زما سره کوم یو فایل د سیده چې هغه زما سره د پی ڈی ایف په شکل کې دی لکه زه سوه مشیره سټیمپ 001 دی دا ما کلیک کوم ښه دا فایل ما سره موجود نه دی د دې نه علاوه زه هم شیره امپورټ پی ڈی ایف هم او په پی ڈی ایف کې ښکته را کوشو ما او زه وایم چې یاره کېدای شي چې زما سره دای دی کې زما سره فایل نشته د دې نه علاوه زه بیا په دې باندې بیا کلیک وکړم بیا ښکته را کوشم او دلته یو فایل ګورم چې زما سره کوم یو فایل د سیده چې هغه زما سره دا ټرایبونل پوسټ دا زه کلیک کوم دې کې زما سره نشته یعنی دا اوس هغه څیزونه دي چې زه اوس امپورټ کول غواړم خو زما سره په ډیسکټاپ باندې ډیټا موجود نه ده لکه دا زما سره هغه فایلونه دي چې کوم زما سره نه اوفن کیږي نو مین وجه دغه ده چې دا زموږ سره دلته اوفن کیږي نه لکه اوس دا فایل زموږ سره موجود ده مخکې نه ګوره دلته زما سره څه شی شو آلریډي چې نه هغه زموږ سره اوپن شو یعنی ما د بهر نه راوړل دا چې کوم تصویر وو د پیج ته د ډسپلی ته د فوټوشاپ چې کوم زموږ سره فوټوشاپ کې موږ کار کوو دې ته ما راوړل اوس ته وایي چې یاره زه دا پټو څه شم کوم د دې ډیسکټاپ نه بل ځای ته بیرته ایکسپورټ یې کوم دوباره نو پارټ ټو الستریټر به کلیک کی او چې کله دې کلیک کړو نو په دې نه تاسو بل یو نوم شی ورکولې ان ټایټل په ځای باندې ورکا چې 1 2 3 4 او دا ته څه شی کا سیو کا چې کله دې سیو کړو دلته راشه او دلته ته وګوره چې یاره په 1 2 3 4 باندې تا یو فایل سیو کړې په نه دا دې ښکاري چې یاره په دې نوم باندې تاسو چل کړې دې یو فایل دې دلته سیو نو دا زموږ سره چې شی شو چې یاره ته یو چیز ایکسپورټ کول غواړي مطلب دا چې د دې مخامخ چې کوم ډیسپلی مونږ ته ښکاري د دې نه ته ډیسکټاپ ته وړل غواړي یا
دیتا ایکسپورٹ ویلې شي وس امپورټ هغه ته ویلې شي چې کوم من د بهر نه راوړو لکه ما ته چې کوم خاري غزل موږ سره فوټوشاپ دی دلته راځه اوپن دی خو چې کوم امپورټ کوو نو امپورټ کوو به موږ د دې ځګنه یا زوم چې ما سره په دې پی سي کې په بلیو هولډر کې پروت دی مثال کې تور باندې دلته پروت دی د دې ځګنه هم ته فایل څه شي شي کولی یعنی زوم چې مین مینیو د موږ سره په فولډر کې څه فایلز دي یا زوم چې په دې ورک فولډر کې زما سره راځي دي سی ڈی آر او جی پی جی زمون سره بیک گراؤنڈ بھی دی یعنی د دې ځګنه ته یو بیک گراؤنڈ روچ ته ولې شي یعنی د دې ځګنه ته ام امپورټ کولې شي چرته دلته ته ته راوړلې شي نو دا زمون سره د امپورټ دلته ته راوړلې شي دا زمون سره د امپورټ او د ایکسپورټ طریقه شو دا دې نه علاوه ور ګروپ هم په کار نه راځي نه کوي کار دی اټومیټ هم زموږ سره دی فایل انفارمیشن دا موږ ته انفارمیشن دا کې چیرې دا فایل ستا سره څومره دی څومره دی اوس بنیادی چې په فوټوشاپ کې کوم چیزونه دي بیسیکلی په دې فایل او ایډیټ او ایمیج لیئر سلیکټ او فلټر ویو ونډو هیلپ په دې کې موږ د فوټوشاپ پی باندې کار کوو چیرې په دې فوټوشاپ کې څه شی دي کوم د سی چیزونه دي چې هغه موږ وپیژنو په هغه باندې به موږ پریکټیکلی ورکو ان شاء الله دا بیا د پریکټیکل سره تعلق ساتي دا موږ صرف یو قسم لاغه ډیمو ورکو چیرې تاسو دا چیزونه وپیژنئ چیرې کم چیز په کم ځای کې موجود دي چې به اسانتي آی اوس چې زموږ سره کم او اهم چیز دی نو تاسو به فوکس په ډیمو ورکو چیرې پیج سیټ اپ به تاسو څنګه کوئ لکه اوس مثلا ستاسو سره تصویر دی یو فایل ستاسو سره د سړي غستا سره په څومره سایز کې دی یعنی څومره ځای نیسي یا زه وایم چې هغه ته غټ رئیسل غواړي یا ورکوټه کولې غواړي نو ته به لاړ شي پیج ته پیج سیټ اپ ته په دې ځګنې کې که تاسو خیال کوئ نو موږ ته دلته رالی چې سایز او په سایز کې رالی لیټر اوس دا زموږ سره ټول هغه سایزونه دي چې ته په دې کې رئیسل غواړي یعنی چې په دې کې تا کم یو کلیک کو نو ستاسو سره به دا فایل په دې پام کې راوځي یو زمونږ سره پورټریټ دی او بل زمونږ سره دی لینډسکیپ پورټریټ او لینډسکیپ کې فرق زمونږ سره دا دی چې لینډسکیپ پورټریټ زمونږ سره چې کومه دا سیده پلان پاڼه ده په دې باندې چې څه راوځي دا زمونږ سره پورټریټ دی خو که چېرته ته دا پاڼه پلنه کې دا زمونږ سره بیا څه شي لکه دلته زه اوس کلیک کوم دې ځای کې تاسو خیال کوئ دا زمونږ سره پورټریټ ده سیده سیده ده خو که چېرته زه اوس په دې لینډسکیپ باندې کلیک وکړم دا به زمونږ سره پلنه شي دې ته لینډسکیپ ویلی شي آیا ته دا چیز لینډسکیپ راایستل غواړې یا پورټریټ راایستل غواړې نو د دې ځګنې نه ته هغه چینج کولی شي ښه د دې نه علاوه بل دی زمونږ سره پرنټ وث فری ویو پرنټ وث فری ویو زمونږ سره دا دی چې یاره ته کوم چیز پرنټ کول غواړې د هغه فری ویو بچئ لکه ما دلته کلیک وکړو نو په دې ځګنې کې تاسو خیال وکړئ دا زمونږ سره پرنټ فری ویو ده دا صرف او صرف زمونږ سره اے فور سایز دی چې دا کوم په دې مینس کې موږ ته ښکاري غالبا لکه د اے فور نه خو لږ سیوا دی ځکه چې دلته په هایټ او ویټ ته موږ وګورو نو 3.99 دی او 5 ساری د اے فور 6 نه لږ کم دی دلته د 4 په ځای باندې 3.99 دی او دلته د 6 په ځای باندې 5.985 دی چې دا زمونږ سره 4 شي او دا بار زمونږ سره 6 شي نو دا زمونږ سره بالکل 4.6 کاغذ شي خو زه دې ته موږ 4.6 کاغذ ویلی شو ځکه چې زمونږ سره پیګر د 5 نه سیوا دی نو دا زمونږ سره پور کاونټ کیږي او دلته زمونږ سره پیګر د 9 د 5 نه دلته هم سیوا دی یعنی 9 دی نو لکه د میتس پر رول باندې په سړی وګوري نو زمونږ سره دا 6 کاونټ کیدی شي یعنی شاریاګانو خبره ده خو به هر حال هغه ځان له یو موضوع ده په دې ځګنې کې تاسو اوس خیال وکړئ دا زمونږ سره 4.6 سایز دی خو په دې باندې ته رایستل غواړې ډایرکټ پسې دلته پرنټ وکړه او بیا به د دې ځګن نه په دې باندې نیم چې دا کوم ورکړی دلته به د پرنټر سلیکشن وکړي لکه اوس دلته زما سره یو پرنټر دی ایپسن سټایلس فوټو 360 دې باندې چې کله ما کلیک وکړو زما سره د پرنټر چې کوم پرنټر زما سره کنیکټ دی په هغه باندې ما کلیک وکړو یعنی زما سره په دقه پرنټر باندې به زما سره اوس پرنټ راوځي د دې نه بعد چې دی نو زموږ سره بل یو فنکشن ادارې چې هغه پراپرټي دی همیشه لپاره چې تاسو کله یو چیز پرنټ کوئ لاول به د پرنټر انتخاب کوئ د پرنټر د انتخاب نه وروسته به خامخا تاسو بیا په پراپرټۍ باندې کلیک کوئ ګوره زه تاسو اوس پوه کوم چې په پراپرټۍ کې به موږ څه کم کم کارونه کوو لکه اوس مثلا ما په پراپرټۍ باندې کلیک وکړو نو رټول نه لاول ما ته دلته راواوښتو چې کوالټي آپشن دا چیست د ډراپ په شکل کې رایستل غواړي ډراپ شکل دا چې زموږ سره په رنګینو پرنټرو کې دا خصوصیت چې ډراپ کله تور کې نو ساسه پرنټر خراب وي هغه انتهایی ډېر کویک راوباسي جلدي راوباسي دویم چې دی نو هغه زموږ سره ټیکس پام دی
ټیکس پام کې هم زمنګ سره د دې په نسبت باندې لک سلو دی. د دې نه علاوه ټیکس ان ایمیج چې دی هغه د دې په مقابله باندې دا سلو دی. بیا بل زمنګ سره دی هغه زمنګ سره پټو دی دا د دې په مقابله باندې ښه سلو دی. او که چېرته موږ بیس پټو ورکو نو دا د دې ټولو نه انتهایی په سست رفتار باندې روځي. چې کله موږ تصویر روباسو لکه وای چې یاره په دې تصویر والا ښه خواري وکړه بس کوالټي چې تما ته تصویر څه شی کوي یو قسم لا پرنټ کا نو تاسو به د دې انتخاب وکړئ. چې کله د دې انتخاب وکړو نو دې نه یخته موږ ته رالی چې پیپر آپشنس دلته یو سورس ورکلی دي. سورس دا دی چې دا څیز تا سره شیټ دی په دې کې به بالکل تاسو غم غرض نه لرئ. دا به هم په دقه ځای باندې پخپله پروت دي. یعنی سلیکټ دی بای ډیفالت سیټینګ دی کمپیوټر زموږ سره په دغه دویم چې دی هغه زموږ سره ټایپ دی. اوس دې ځګن کې به تاسو چینجز کوئ. چینجز به څنګه کوئ؟ دا پلین پیپر چې دی هغه زموږ سره ساده کاغذ دی ساده پرنټ به راسره وباسي. ساده لکه دا چې لږ تیز به راوباسي او عام پټو سټیټ چې سړی کوي. خو که چېرته ته ټایپ په دې ځګن کې اوس چینج کې چې کله ته پټو راوباسي نو په پټو کې به تاسو ایپسن پټو ورکوئ یا به ایپسن میټ ورکوئ. دا نورم تاسو شی ورکولی خو یاره بهتر چې کوم لکه میجارټي چې څومره کسان دي هغه چې کار کوي نو په ایپسن پټو باندې کوي. لکه زه چې په خپله کار کوم یو چیز پرنټ کوم نو په ایپسن پټو یې کړو باسم یا په ایپسن میټ رو باسم او چې کله سټرون کارډ یې رو باسم. لکه سټرون کارډ کې بیا مسله دای چې سټرون کارډو کې مسله زموږ سره دای چې ایپسن پټو کوالټي په دې کې دا انک چې دی نو دا لږ کم استعمالیږي. نو ایپسن پټو کوالټي انک جنټ باندې به تاسو سټرون کارډ راوباسي. داغو پریکټیکلی طریقه به هم زه بیا تاسو ته در وښیم خو بهر حال ما وویل چې ایپسن فوټو. بیا په دې ځګنې کې تاسو ته رالی چې یاره سایز په لیټر په ټوله پاڼه باندې راایستل غواړي په لیګل سایز باندې راایستل غواړي یا د لیګل سایز نه کم راایستل غواړي. ته ووایې چې یاره زه دا تصویرات صرف تصویران راوباسم او فور سکس کاغذ مې په کار دی. نو په دې باندې تاسو کلیک وکړئ. دلته به تاسو له راشي 10 ضرب 15 سینټي میټر یعنی 4.6 انچ دی زموږ سره. ده نو دا پور سکس به تاسو څه شی کې دا زموږ سره A4 دی او دا زموږ سره پور سکس دی. او که یخ تراشي نو په دې ځایګنې کې دا زموږ سره لیګل دی دا زموږ سره لیټر دی. مختلف قسم کې زموږ سره هغه سایزونه دي. زه وایم چې یاره پور سکس مې کلیک کړو. چې کله ما پور سکس کلیک کړو په دې به هم غرض نه لرئ په دې به هم غرض نه لرئ په دې یو سیټینګ کې به هم تاسو نور ګوتې نه ووي. ډایرکټ به پسې تاسو ووایئ چې اوکې. چې کله دی اوکې ووه نو دا به ستا سره چې کله ته پرنټ کې نو ستا سره به پور سکس سایز باندې دا څه شی کېږي راوځي. خو که چرته ته ووایې چې یاره په دې ځګنې کې زه هم څه چل وکړم چې پرنټ فوروي وګورم لکه ما وویل چې پور سکس دی. ته ووایې چې نه دا د دې ځګنې پورې نه دا کوم ځای پورې ایریا شي د دې ځای پورې نه بلکې دا د ټول پیش ته ورسي. نو په دې ځګنې کې لیکلی چې سکیل ټو پیټ میډیا. په دې ځګن کې به تاسو کلیک وکړئ. دا به اوس څه چلو شي چې کله ما په دې ځګن کې کلیک وکړو نو زما سره به دا تصویر څه شی شي دا به زما سره ایکسټینډ شي یو قسم لا څلور واړه ګوټونو ته به ورسي. تاسو ته پریکټیکلی ګورئ زه دلته کلیک کوم خیالم دی ورته ستاسو سره تصویر څه شی شو هر طرف ته غاړ شو. بیا به پسې تاسو پرنټ بټنه کلیک کړئ. بیا به دلته راشئ بیا ایپسن پټو پسې بیا بیسټ کوالټي پسې بیا ایپسن پټو په ایپسن پټو پسې بیا سایز په سایز کې ورته 4.6. بیا به ستاسو سره په دغه 4.6 باندې دا څه شی کېږي یو قسم نه پرنټ کېږي. نو دا زموږ سره څه شی شو دا زموږ سره هغه پرنټ پریویو شو. او لاست ون چې دی بل زموږ سره څه شی دی هغه دی زموږ سره پرنټ. اوس پرنټ چې کله ته کلیک کی دا بیا هغه ځای ته ځي. دلته د پرنټر انتخاب وکړه بیس پټو پسې بیا دلته ایپسن میټ او بیا دلته 4.6 او بیا دلته اوکې. خاده دې نه علاوه خو دغسې تاسو کول نه غواړئ. ته ویې چې یاره زه ترو شارټکټ کی کول غواړم په دې باندې کلیک وکړئ او کنټرول پی بټنه پرېس کړئ. څه شی کنټرول پی بټنه چې کله تاسو وګورئ دې ځګن ته لاړې چې تاسو پرنټ وکړه. دلته یو پرنټر سلیکشن وکړه او بیا او پراپرټیز کې بیسټ او په پلین پیپر نه ایپسن پټو د ایپسن سایز کې زموږ سره 4.6 او بیا دا چې شی کوي اوکې کوي. دلته چې شی وي دا چې کله تاسو اوس په دویم ځل اوکې کوي ستاسو سره به پرنټ چې شی سټارټ شي. نو دا زموږ سره چې شی شو هغه د فایل مینیو هغه کمپلیټ ډیټیل شو چې کوم تاسو ما په درې کلاس کې ښه په ډیټیل باندې چې شی کړو ډیسکس کړو. تاسو چې په کورونو کې پریکټس وکړئ چا سره لیپټاپ ورسئ کمپیوټر ورسئ سم مسله د تاوه ان شاء الله بس تاسو ماته ویلې شي. زه به تاسو مطمئن کوم ان شاء الله چې نیکسټ کوم ټاپک دی نو هغه زموږ سره دی
ایډیټ خدای دې نه یخت چې دې زمنګ سره پرنٹ وان کاپی دا چې کله تکلیف کې صرف یو کاپی سره ایستلی شي او دویم چې دې هغه زمنګ سره چې شي جمپ ټو اډوب ایمیج ریډي اوس کو زه دا کلیک کوم زما سره یو نوې اډوب ایمیج ریډي سره چې شي اوپن براسه شي دغه تاسو ته په ډیسکټاپ باندې ښکاری لکه دا دی باندې ما کار کړی دا زما سره چې شي دی بالکل رڼی دی نو لحاظ دا دی ځکه لکه دی ضرورت نه پیښي دا دی ځکه نه کلوز کوي بیرته به هغه زوړ زیاته لاړ شي نو ان شاء الله زموږ چې کم بل اوس کو زدل تا اگزیکټ بٹن کلیک کما نو زما سره به دا ټول دا غڅ شي شي دا برا سره بند شي ګوره تاسو ته خیال کوي لکه دا کار ته سیو کول غواړي کو سیو کول نه غواړي زه وایم چې دا کار د سیو کول نه غواړم نو پسې وای کو سیو کول غواړي یس پسې وای زه وایم چې کار سیو کول نه غواړم ستا سره فوټوشاپ چې شو هغه د سره کلوز شو نو ان شاء الله په نیکست کلاس کې به زموږ کوشش چې مونږه کم د ایډیټ مینیو د په هغه ایډیټ مینیو کې مونږ خبرې ترې وکړو یعنی تاسو ته په ډیټیل باندې معلومات درکړم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ